کمانډن تیرامل ایشا او صفا زخاخیل قومونو مشرانو ترمنس په جرګه کې د نریبا آباد ځمکې د شخړې د سولې حل لپاره ګټورو وړاندیزونو سلام مشورې شوې دي. په پېښور کې ځای کمانډینګ افیسر په صدر کې د نوی ټاکل شوی ایس پی او ډی ایس پی بڑا بیر سره ملاقات کړي. تحصیل دوسلی ګړیوم سیمه کې سکیورټي فورسز د طالب علمانو ذهني استعدادونو ته د ودې ورکولو لپاره د نفسیاتو په اړه لیکچر انعقاد کړی. کورم پیاوړ کې د کمانډینګ افیسر او لیتشي مشرانو سره جرګه کې د سولې او د سیمې د پرمختګ په اړه د اغېزناکو وړاندیزونو په اړه مشورې شوې دي. په چترال پارندو سیمه کې ځایي وینګ کمانډر د رورل هیلت مرکز دوره کړې. په تحصیل سره روغه کې مقامي پوځي چارواکو د ګورمنټ پرایمري سکول پاټوبۍ طالب علمانو او استادانو سره ملاقات کې د تعلیم په اهمیت او فائدې خبرې اترې کړې دي. او رګزی سکاوټ د چپري فیروز خیل او شاوخوا سیمو مستحقو خاندانونو کې د رمضان راشن پیکیجونه ویشلي دي. په مکین توی خلاو تیارزا کې د ایف سي سعود لخوا جوړ شوي وړیا طبي کیمپ کې په سلګونو ناروغانو ته درملنې او اسانتیاوې برابر کړی شوي.